kwale haus ba lokaci kan sai yawazin zama wai yawazi be sin yinje zadar la daira nan nan ba kama ku khuri ah wa kan dai la rata ko shaitani yau zaki gota raka ya gun jang ta jul ke ya jang zana jolan fasta khulis pakara zama da mora na kha darwaz nishta la ralas pake pas pina gida dasta karuna di ah wa zama karuna di am stare khawan zama da khwa khana jakan chele pada kan paage kem zabat nama shuma au kan ar arsa wa ta wa gishtalo wai ma pas turgum ne di dile پنه پنده خو ستاده پاره د مانه کور خالی کو اپ په ډری واړو لم نه دا زما ګناره کړه دا ما د مور ګناره کله کله باندې خپه شم خو کله زما سره جنگ کینو بیا مې کم دی باندې سم نه پیرځو کیږي پس یو خبره تا کوم خور یو کله کله خاون را لګه چې غوخه وړي ځکه ستا بچیم ډیر دی نو ستنه سبا خوره یو پنده خوږی خبرې کین سونه خپل ښکارې دا شان در نه درنه را تخکارې دا زما مور پلار سره خوږی خبرې کوي عزت پر زیات ته دې مور پلار ته لګوای کان چې ودی سره خشه وي دا خو ګورې پر دې لور دا و تاسو سره دې پسین ختی یو بل نه زبو ته نسیتو خام خواب و تستاد پارو بیم زه لگر ایسی کارو بیم خوب نرا تا کنسی دولت و جیبی و جی سنگم استرگا ورا لا مستا پلار می پا خوب بولیدو وی دا خیر دی بیم دا سی کارو و چی کم دی خشتا پا جنت کی ناستی او پا دیوالو چتو او شنه جوړه چولی د جنت او دا سپینې مرغې د کونتر تاوېدې را تاوېدې او دا خشته خوشبوتي روانه وه زما پلار ښی دی چې د رنګه تور دی مخکې به دې خلکو جرګوله بوته او دا چې اوسنې سپن شلو څوکه ته ګورم نه او که نه داسې خشته خوشحاله وو خو پتن لږ چې سره سینې کمالې کړي که نه ما ته خو په نظر سه نه راځي بله بچا سره کړي دي تا خو تا سره کله نا کله خلو وي کور دی خیر دی دوه لوکې م جنګېږي په کور کې لایا پاکا چې اوس په کور کې بیا څه بانا کوم زه بل ځای خو مې بېړې وې کمې وې دې له خو مې دومره ډېرې بېړې وې چې ویم به وته سو خو ځل ځل پکې خیر واچي ورځه مې بیا ناسته ده کور نه دی چې هډم دی دا اختر په ورځ م زمونږ کره کوې بې دي الا الا شنشنې خورا روان دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چړیا بس سړی خو یې ښه نه دی که نه اول بیا ته چلو شو نو څه چلو شو د خدای ظالمي د اتیاو زرو په سلمنې مې واخېسته پیسې مې پکې بیلې شابس ته د ګټې په ورځ پیدا کړلې تا خو ټولو عمر تاوانونه وکړو نو تاوانونه به کوم نه چې ستاسو د خېټو لپاره ګرځم ګنې د اختر ډېر ولې ته وګوره او زما کار ته وګوره نو تا نور څه کړی دي بس دغه د اختر مونځ کې او د اختر په ورځ څرمنې الې نور نه دي مونځ او دشته او نه دي روزګار یاره شکر دې مونځ او دس هم کوم او یو مې قال کېږي دې نسوار وایه تا اوس وایه دا نه کړي اوبه او چولې پکې چې او په شیل بیا پولې خرڅي دا څه خلک دي نو کوم هغه ورېدل نسوارو نور هغې م ستا د خولې نه انګېټې جوړه کړې ده اوس خو لا خراب شو نورې مه کوه ویم شونډه هم کاږه شو خو څوک شته چې تپوس یې وکړي ما دا خبرې پیدا وې پیسې راوړې شل زره روپۍ مې بېللې شل زره روپۍ به ستا پلمای خدی او پاتہ کوم دی استاد مبارک شي کینز بیا اختر دی مبارک چا مکر جن رااله مکر جن نه نو اسخل مبارکی اختر ور کوله اسخر بابا داس کار زبانان جه کم دی پلار کرم لگا لاړ شم اختر وز دکنه از ویلا شکر ها زاس اغز بیم موز ها ابو بدن خما یل کی پیسې پکار دی وای پیسې خو گیر نشته پیسې مرو کی بتاوانو کو دغه خواخه ته خدمه چې شل زل بیا کی بار گاڑی ولالی او پیسې انا غواړی پښلاخه دغه سرمنی ولګی چې د پکې هر کال بیلات کې بیا مر دی را سرمنی چې کم دی راکاګي او تاسو موږ له ګټه کم دی کړی دا او دا کار دی ته مال لګی راک کنه اوس پلار کرا زما جما چې کار دی مقابله کې را چې قربانې نه کولې چې ځان له پیسې پیدا کا دا سرمن ولګی نو هغه چې کم زمانه خو یوړي ما ته ویل 1000 روپیا به کې راکې تاله به ګټه در کمال دی خپل بیا راکې خپل ته و څو غاړه ستان څر دی خلو در به کم کنه در به کم نه زه خو له عمل نیم کنه د خدای زایمان خلک له کله روپیا بیلی او پر ګاین نشته ما شل زای بیلی نو څه کوي ما هم د خاون نه پټي ور کړو خره غل 100 روپیا خو لوم بی را کایو به ما شل زای بیلی نه لګي پټي کړی چې دادی پټي ور در به کم در به کم تغم مکوا دا با پر دې سړی ولال چې دې پاره رقم تر به درکما تر ته ما ویلی چې دې سپیری نه روپیا ما دا خو سپیره ده فقا مقابل کې دی شرمای الا یم تا غنی چې اوس مې ځکه نستا پلار صفاتونه کوله او چې کمل تناست ما چې کمل غیبتونه یو په شور وکړه آرام کینې دا ما پلار چې صفات اور سره ونه کی دا دې پیسو ته چلاله دې ځکه دې صفات کاو او چا تا ته ما هم چې ستا پلان ما په خوب باندې لیکم دی لیدلې و
د اختر زبرګه وزه بشپ کا مې دادا جی ته اول بیبی ستاپلار مې لیدلو ها وای په جنت کې ناستو ها ابي خشته مته کاوه ته پرتاوه او چې بیا را سره ګنټه پس مور شو نه نه داسې نه وایو بلې نه ما په خپل په خوب لیدلو و په دوزخ کې ناسو په اومه کنده کې په دیوال سورو او غم به حجاب وای ته خله دې میا ته شا خله دې میا ته شا اما دا خوب دی و سعید اما خینه دې چینو زما په شکو دا څه متم لیدلې وي خو بس هغه نه وایم شرم خبره چې غما ته وایې تم د خال دمه د خیر د یختونه به زړه د کړې او د جبینه یره باندې خلیله ور ورکا ویم دا خون کور سر وان نه کنه دا تا نه وان دي ویم چې شپې نه ما دا ورانګه پاکستان لارو بچی ما ته یو لاله ته مو ور دي شي کوم کان نو ګوره او زی دار پکې رښتې کولی اقامو کبي په کتن خو ته تلې وی څه تلې تلې ما دې ته نو چې پیاله چې وا ته واچو لای و سما قبول نه دي خلیله دی ور ورکا کنه چې ما کا کوم پیاله چې باندې دې دا ته د بیلې لیدي ها خو کومه په ځان ورانه ویم شکر وباسه چې زی در کما او پیاله چې تا خو کوم دی په غرض باندې مرته یانه نه په جیب کې چولی وو اې ته چا کولې ستا خو د اوخ پرنګ په پد چې کې دی ټوله زبکه ګیره کې پتا چوک چکه دا به مل ولاله چا ورکونه دغه ولا زوکل لا شکر وبا سات دي کور کزه وخت روما نه زما خو شکر سنگ مرمر کور دی ا ملولات تا جوړ کو خصم دم ځوانو ما ولدي چې تربيت کړو وس خو دې ته گاو هر ساس کو چروانینو زما په شک شي چې څړې دې کو خزا مګه دا قشنت نه مخکې نه سی وکړ خانه خرابه وا خانه خرابه نو ته خرابې زمون کور نه دی جهنم ساس کړې کو دې دې دا تا کور دړي وړي کو دړي وړي اسا خو دا قشنت دې کنه خپل کور ته دې ګوره کنه ته خپل کور باندې باندې دار شلم کاله خپل کور ته تلالي ها په بدنامه خدای خپل کور نه راغلي یاره به چوک کې نه خدای شته کنه چې ځان ته پاتې کومه زه یا بس کې د اختر دی ورسته وګور تاسو دې بس لري تاسو وګور سر نه دا نو به شروع ده ما ته به نخ نخ کې کنه هغه ته خو څم نه شي ویل زه خدای خبره کومه چې کور وانیږي نو د مشر نه وانیږي د کشر نه وانیږي ځکه چې دام زمون بچري چې مون وته درنه ګور نو خدای شته کنه کو سپک شي او دا ځکه چې مون سپکیو دا وته مون سپک ګورو دا د ټیکنالوژي بچی دی دا په حیا او په عزت نه دی دا په خواني بچی نه دی چې عزت په ور کې او طالب عزت تر کې ټول د انګريزانو پیخې کوي نه دا خپل خلل دا د ام بلاله ام خلاله اسلامیه خبره ووره کور ته ور نشي ګورې ها ولې څه چل شو تا چې زمنګه غچېلې پټه کړې و بیبي قرباني نه کړې او الله کور لیکنه نو بس اخزه ده نه پاتې کی خدای دې به خو بنیا د بوتر چيله خو له مرغه کته پټي کیو ته ما چې سره نو کی او خزه نه نه ولې پاتې کی خزه جنا نه پاتې کی کنه زه په شول زله خوشاله زګه چې خلک وي وادو کړو نصیب بره وسره خوشي ما چې دا مردا را کړی دا زما ژوندۍ ته په برباد کړه نو ته خو ته ساتل نه شي په غلاګانې ساتي زما غونته کې توله په سعودي کې مزدوري وکړه چې تا ته پته ولګي ای وي ته ساتل نه شي ولې دا خزه خلک شي ساتلو دا خدای پاک ساتي انسان نه ساتي نو خیر نو لغه چې کوم دین انساني کنه نو تباشي ودور لیکم مزدوري کوم کوغلاګان کوم او کوډاکی کوم خوم دک جبور لري ورما نور خبر نه مخور نشي زما خپل کار کوي دا تاسو شنه ناشته ده کنه چې دا یخته نه په موټو باندې رو باسي هغه بینه نه یو باسي او نه تانه نو ویسه او زه وردم نو ما د خواخه کور دی ښه خزه مینه دی کور کړل ها اله کوم ورده کنه زه پته به دیولګي بچي اوبلګه په زور او وسبابه څود وشي دا ستاده به ومه یو غاخ پکې باندې دا بدل ختم کوم او ختم السلام علیکم وعلیکم السلام اختر دي ماته مبارک دا چې څنګه خیر دې تاله لګي کوم با خطات استری کی روته چې خدای باندې په دې ور کله را ده ما ولا غيا راولي وتا پس پیدا چکاول کی سکه خو دې ته دې خو تا ولې راځه راځه ها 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 ها
لا زما خوري ولا زما خوري ولا يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي وي بيتي كم دي تي كاروكا تخل طول مرمات را پچاچي دغاري ورمي خازا بس خبري مكوشا قلمي لمي جامي گنڈي دي